خیر دی دی خوازو لازم بیرون ما خیر دی زور خیر منګ د خایس د رنګینو لیونی ځکه خو ستا یو د مودو لیونی په حسن تا په مینه ما پیژني په حسن تا په مینه ما پیژني ستاسو د کلیو کوڅو لیونی که ستا د حسن ذکر کړو نو خیر دی منګ د ښکلا منګ د سپرلو لیونی زما وطن کې پروخ شکل ګرځي څه د کورسو څه د پیسو لیونی مینا ژوندی د پې قیومه دلته خدای دې لري دغه یو څو لیونی خوږو سړی مه شې نن یو بل نوی شاعر له راغلی یم او دغه خپرونه مې د هغه سره د هغه په کلي کې را جوړه کړې ده دا شاعر زما په خوا کې تاسو وینئ چې دا عبدالحمید نقاش دی دا ښاغلی پخپو معذوره دی خو خپل ادبي سفر یې د دغې وجې پرېښی نه دی بلکې که پخپو معذوره هم دی خو د ده ذهن د دغې ادبي سفر په لار یو داسې اوچت اوچت قدمونه اخلي چې هغه به انشاءالله ډېر زر خپل منزل ته ورسیږي غوښتل مو چې دوی سره خپرونه را جوړه کړو نن په دغې خپرونه کې موږ سره به ملګرتیا کوي د دې علاقې یو بل ډېر ښه شاعر سمیع الله صبي دی چې موږ سره به ملګرتیا کوي ملګرو د دې ښاغلي په هکله به زه د دوی نه څو پوښتنې هم کوم او د دوی نه به شعرونه هم ریکارډ کوو خو موږ سره اوسئ او ستاسو د دوی کم شعر زیات خوښ شي نو موږ ته په کمنټ کې خامخا ولیکئ عبدالحمید صاحب پروګرام کې درته هرکلی یم ستړی مه شئ ستاسو ډېره ډېره مننه ډېره شکریه چې تاسو دونه په لنډ تنګ وخت کې زموږ فعاله رالئ زموږ کلي ته رالئ ستاسو یو جهان مننه نقاش صاحب دلته دې علاقې ته څه نوم اخلي د دې علاقې نوم سرکي ټیټاره دی دې ته سرکي ټیټاره نوم وایي که په کنده غاړه هم پېژني جی او سبق خو وایې که نه جی زه سبق وایم په الخلم جاری دی جی زما اووم سمیسټر دی د ګورنمنټ پوسټ ګریجویټ کالج د چارسدي د اردو ډپارټمنټ سټوډنټ ښه او شاعري د څومره وخت نه کوئ جی ما په شاعرۍ کې چې کله قدم ښودو نو هغه د 2019 اخرنۍ ورځ شپې وي ښه او دا چې تاسو معذوره یا پیدایشي یې که نه سرته حادثه کې داسې شوي دي نه زه پیدایشي معذور یم ښه شعر مو خوښ دی شعر مې خوښ دی نو په شاعرۍ کې زیات څه لیکې غزل لیکې نظم لیکې زیاته توجه هم کومه اړخ ته ده ما ته کار کړی په شاعرۍ کې نو هغه ما په غزل باندې کړی دی جی او په غزل کې مې شعرونه ډېر لیکلي دي نظم لیکل خو بس ډېر پراته وي لیکل را سره څه لږ ډېر شته دی ښه نو بس څه به راته وایې ضرور جی ارشاد د غزل یو څو شعرونه دي جی ارشاد وی هر نگاه درانه کاته مې زر په زمانه هر نگاه درانه کاته مې زر په زمانه قدر هیڅوک نه کړي عشق لال دیوانه نابود شي هر یو ګل هم بلبل هم پروانه نابود شي هر یو ګل هم بلبل هم پروانه انسان دې نه لري د انجام پیمانه او د ځان د فاره واخلي د ځان نه څه حساب د ځان د فاره واخلي د ځان د فاره واخلي د ځان نه څه حساب ځان په ځان کې ورک کړم شوم د ځانه بېګانه او خیال مجسمې هم راته پاتې شوې په زړه خیال مجسمې هم راته پاتې شوې په زړه لاتو د مناتو بتکده زما کعبه او هر نگاه درانه کاته مې زر په زمانه قدر هیڅوک نه کړي عشق لال دیوانه ډېر ښه د کارساز د تصور او نور حصه یم د کارساز د تصور او نور حصه یم چې بې پره عرش ته رسم علمبه یم چې راغلی
د دنیا په تماشا یم چې راغلی د دنیا چې راغلی د دنیا په تماشا یم شمع رویا په دا غم چې پروانه یم کله رد بد کله داد و ثنا وایم کله رد بد کله زستا ثنا وایم کله رد بد کله زستا ثنا وایم په خاطر د حصه مشه دیوانه یم که کردار په عقل ګوري منزل یو دی که کردار په عقل ګوري منزل یو دی په کعبه په بتکده غرض سجده یم د کارساز د تصور او نور حصه یم چې بې فره عرش ته رسم علمبه یم یو نظم دی را سره د نظم نه مخکې به یو دوه شعر ووایم جی ارشاد یو بلبل له ګل خوشبو کې زهر ورکړه یو بلبل له ګل خوشبو کې زهر ورکړه بل اواز کړي د وطن مینې شیدا شوي یو بلبل له ګل خوشبو کې زهر ورکړه بل اواز کړي د چمن مینې شیدا شوي د غرقد بدبو چمن په فضا راغله د غرقد بدبو چمن په فضا راغله د چونو د دروازې راته ګویا شوي نظم دی د نظم عنوان دی ګل او بلبل جی ګوره په چمن ظلم تیارې سحر رڼا بشي ګوره په چمن ظلم تیارې سحر رڼا بشي بیا مړاوې غوټۍ به د نغمو سلب کشا بشي ګوره په چمن ظلم تیارې سحر رڼا بشي بیا مړاوې غوټۍ به د نغمو سلب کشا بشي ګل به سراپا هر اندام غص په وینو رنګ به وي ګل به سراپا هر اندام غص په وینو رنګ به وي بل طرف بلبل د چنګ نارې سره رسوا بشي دا چمن بلبل د ګل په وینو به تازه کړمه دا چمن بلبل د ګل په وینو به تازه کړمه هله دغه مړاوې غوټۍ ټولې په خندا بشي زه به ترنم سره نغمه ستا له فریاده کړم زه به ترنم سره نغمه ستا له فریاده کړم اوښکې د ازغو به ستا زخمونو له دوا بشي څه ازغي په دار کړمه عبرت له څه به خاورې شي څه ازغي په دار کړمه عبرت له څه به خاورې شي څه ازغي به ګل شي د چمن حسن زیبا بشي زه به ستا د حسن ته بیا باد لکه بهار شمه زه به ستا د حسن ته بیا باد لکه بهار شمه ښه زیبا شوي ازغي ټول پتا شیدا بشي بیا به د بلبل په زړه کې سړیکه د یو ګل راشي بیا به د بلبل په زړه کې سړیکه د یو ګل راشي ښه یوه سړیکه به د ټول چمن ښکلا بشي بیا د بلبل خپې به په ازغو باندې زخمي نشي بیا د بلبل خپې به په ازغو باندې زخمي نشي بیا به هر بلبل د خر ازغي سره آشنا بشي ګوره په چمن ظلم تیارې سحر رڼا بشي بیا مړاوې غوټۍ به د نغمو سلف کشا بشي ډېر ښه یو غزل دی جی ارشاد چې په ویر کې ځان کاته کړي غم یې کم شي چې په ویر کې ځان کاته کړي غم یې کم شي د صنم اوښکې په مخ باندې شبنم شي چې په ویر کې ځان کاته کړي غم یې کم شي د صنم اوښکې په مخ باندې شبنم شي د دار زلفې د شفق خمار سترګې د دار زلفې د شفق خمار سترګې ید بیضا په خوله خندا کړي ما له غم شي او په بڼو باندې تلوار کړي په کتو کې په بڼو باندې تلوار کړي په کتو کې ورته خو سترګو کاته کړم لړم شي او خلی سفینه خر یو غاښ بهتر نګینه خلی سفینه خر یو غاښ بهتر نګینه بل د خلی توکې پر هر لمې مرهم شي د بلبل شان چې زه ګل ته خوله ورکېدم د بلبل شان چې زه ګل ته خوله ورکېدم راته جوړ په صنم خولې کې جامې جم شي په ورغوي یې خولې شي ملغلرې په ورغوي یې خولې شي ملغلرې او خوشبوتې د شیراز د هر ګل کم شي د صفا زړه آینې به درته سویم د صفا زړه آینې به درته سویم درد دل پر هر پېښه شي چې په دم شي
د پردې نه بې زه تېر شم په حیا کې او د پردې نه بې زه تېر شم په حیا کې هسې نه چې په کتو مې زړه بېدم شي واه په نازکو شیشو یار د ناز قدم دی او په نازکو شیشو په نازکو شیشو یار د ناز قدم دی دم دی زما زړه ورسه په هر قدم شي واه ما نقاش سه د وصال واده سبا کړه او ما نقاش سه د وصال واده سبا کړه هی د مرګ په غم نصیب به مې صنم شي واه چې په ویر کې ځان کاته کړي غم یې کم شي واه صنم اوښکې په مخ باندې شبنم شي واه ډېر ښه عبدالحمید صاحب ستاسو د وخت راکولو یو جهان مننه ستاسو هم ډېره مننه چې تاسو رالی زموږ خواله او په دونه لنډ تنګ وخت کې تاسو موږ ته وخت راویستو ستاسو هم یو جهان مننه